پس کوم دعاګانې غوښتلې دي، کوم اذکار کړی دي هغه ته ویم. خو اول به تاغه اذکار ویم کوم چې نبی علیہ السلام د هر فرض مون نه پس کړی دي، او بیا به تاغه ویم کوم چې نبی علیہ السلام د سحر د مون نه پس کړی او د ماخام د مون نه پس کړی. هغه لک سیوا دي، څه مشترک دي او څه پس یو څه پس بیا سیوا دي. چې د هر فرض مون نه پس کړی دي نو هغه دا دي چې نبی علیہ السلام مکله سلام وګرځاو، نو د سلام نه پس به یو ځل تکبیر ویو الله اکبر، او بیا به درې پیرې استغفار ویو استغفر الله استغفر الله استغفر الله. صحابه چې نقل کوي نو هغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به استغفار ویو استغفار. مونږ پښتانه استغفار ویو که نه؟ الګ استغفار ووا، دا استغفار نه دا استغفار دی استغفار. په دې سلفو کې عالم تیر شوی دی، دغه نوم د امام اوزاعی. د امام اوزاعی نه یو ځل چاته پوس وکړو چې کیف الاستغفار، نبی علیه السلام به چې استغفار ویو نو څنګه به ویو؟ ویغه ورته وویل چې داسې به ویل چې استغفر الله استغفر الله استغفر الله، مونږ استغفر الله ویو استغفر الله استغفر الله استغفر الله، داسې ویو کنه؟ دا غلط دی ښه. استغفر الله استغفر الله وای استغفر الله، دا صحیح الفاظ دي ښه. خو دا به په اوچت آواز وي نبی علیہ السلام، یعنی الله اکبر استغفر الله استغفر الله استغفر الله، درې پیرې به دا نبی علیہ السلام وویل. بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا وویله چې اللهم انت السلام ومنک السلام تبارک رب تبارک یا ذا الجلال والاکرام، د دې ځای پورې په صحیح حدیث کې ثابت دي. او د دې نه علاوه چې نور کوم الفاظ دي ځینې خلک یې وایي چې تبارک ربنا وتعالى حینا ربنا بالسلام وادخلنا دارک دار السلام، دا الفاظ په صحیح حدیث کې نه دي ثابت. په صحیح حدیث کې بخاری مسلم کې چې کوم الفاظ دي نو هغه دا دي چې اللهم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام. یا ذو الجلال ځینې خلک وایي، یا ذل نه دی، یا ذا الجلال والاکرام. دا دعا به نبی علیہ الصلاۃ والسلام کوله، او د دې نه پس به بل دعا کوله چې اللهم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. معاذ بن جبل وی رضی اللہ تعالی عنہ مشهور صحابی دی، تاسو پیژنئ. معاذ بن جبل وی یو ځل نبی علیہ الصلاۃ والسلام سره ناست وم، او ما ته وی چې والله یا معاذ یا معاذ والله انی لاحبک، معاذ زما دې په الله قسم چې ستا سره مې ډېره مینه ده، ډېر مې خوښي، ډېر راته ګراني. او البیره ته وفرمیل چې والله انی لاحبک، په الله مې دې قسم چې ډېر راته ګراني، ډېر مې خوښي. او البی ما ته وی چې اوصیک یا معاذ، معاذ دې یو خبري وصیت ده ته کوم، یو خبري وصیت ده ته کوم. چې ګوره وصیت ډېره پخه خبره یې ګورې، وایي نبی علیه السلام راته وی چې وصیت ده ته کوم، او هغه دا دی چې لا تدعن فی دبر کل صلاۃ تقول، د هر فرض مون نه پس دا الفاظ مه پرېږده، خامخا یې وایه. او الفاظ څه دي؟ اللهم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. مطلب یې دا دی چې الله زما مدد وکا، زما سره تعاون وکا، علی ذکرک ستا په یادولو باندې، ستا په شکر ایستلو باندې، ستا په ښایسته عبادت کولو باندې. اسونه ښایسته الفاظ دي. الله زما مدد وکا، مالا توفیق راکا، علی ذکرک ستا د یادولو، و شکرک او ستا د شکر ایستلو، و حسن عبادتک او ستا د ښایسته عبادت کولو. نو چې الله د خپل یاد توفیق درکي، او د خپل شکر توفیق درکي، او د خپل ښایسته عبادت توفیق درکي، نو مسلمان د الله نور څه غواړي؟ خدا پوره دي کنه. وی ځکه نبی علیہ السلام ماته وویل چې ګورې دا به خامخا نه پرېږده، او بالکل وی دا به نه هېرکې. اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. امام مغیر بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی نبی علیہ السلام به د هر فرض مون نه پس دا الفاظ وی چې لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، له الملک و له الحمد و هو علی کل شیء قدیر. دا د بخاری و د مسلم حدیث ده، که مختصر دا الفاظ وی. دا چاته یاد دا دعا دا څومره کلمه ده؟ درېمه که څلورمه؟ څلورمه. نو ټولو ته یاده ده که نه؟ لا اله الا الله وحده لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير. په دې کې اصل کې الفاظ مختلف راغلي دي په ځنو ځنو ځایونو کې، لکه بازار ته چې ننوځي نو الفاظو کې لږ فرق دی. اب ان شاء الله روان درس کې زه بیا وایم. او یا لکه یو روایت کې دا راغلي دي، عبدالله بن زبیر رضی الله تعالی عنه روایت دی، هغوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام با چې کله سلام وګرځو نو دا دعا به ویله چې لا اله الا الله وحده لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
خو بیا به نور الفاظ سوا کول چې لا حول ولا قوه الا بالله کوم چې بدی دغه باندې لیکل شوی دی لا حول ولا قوه الا بالله لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه له النعمه وله الفضل وله الثناء الحسن لا اله الا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. دا امام مسلم چې کوم حدیث نقل کړی دی دا د امام مسلم الفاظ دي. دا هم صحیح حدیث دی که چاته دا اوږده الفاظ یاد و نو اوږده الفاظ وایي په دې کې ثواب نور هم ډېر دی، او که دا مختصر الفاظ و دا ته یاد و لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، نو دا هم پوره دي. دا به نبی علیه الصلاه والسلام فرمایل. بله دعا چې نبی علیه الصلاه والسلام به ویله د هر فرض من نفس هغه داوه چې اللهم انی اعوذ بک من البخل، الله زه د بخل نه پناه غواړم. او بخل ډېر خطرناک مرض دی او پکار ده چې په مسلمان کې بخل نه وي. حدیث کې دادی نبی علیه السلام وایي بخیل ګناهګار الله ته د سخی بخیل نیک بخیل پرهیزګار دا د الله نه لرې دی او سخی ګناهګار الله ته نږدې دی. یعنی سخی ګناهګار الله ته د بخیل نیک نه نږدې دی. سخی سړی د الله ډېر زیات خوښي. الله په خپله باندې جواد ذات دی، سخی ذات دی، کریم ذات دی، نو چې بنده سخا کوي نو دې هم د الله ډېر زیات خوښي. نو نبی علیه الصلاة والسلام به د بخل نه پناه غوښته د هر فرض من نفس، اللهم انی اعوذ بک من البخل، الله د بخل نه پناه غواړم، د بخل له صفت نه عیب نه مې وساته. واعوذ بک من الجبن، الله د بزدلۍ نه پناه غواړم. موږ مسلمانان خو یو بل ته ډېر نراني یو کنه. بزدلۍ نه مطلب دا دی چې د کافر مخې ته مې الله د بزدلۍ نه وساته چې تر بزدلۍ مظاهره ونه کړم. او عام طور په امت مسلمه باندې بزدلۍ ډېره زیاته تاری ده، جهاد نه میریږي. واعوذ بک ان ارد الى ارذل العمر، الله د ناکاره عمر نه پناه غواړم چې انسان داسې وخت ورسي چې بیا د بل محتاج وي، بل یې په لاسو کې اړی راړی، متیازو کې بل ته محتاج، په خوراک کا کې بل ته محتاج، کینولو پاسولو کې بل ته محتاج، او دس چر اندام کې بل ته محتاج، الله دې عمر نه مې وساته. واعوذ بک ان ارد الى ارذل العمر، واعوذ بک من فتنه الدنيا، الله د دنیا د فتنې نه پناه غواړم. واعوذ بک من عذاب القبر، الله د قبر د عذاب نه پناه غواړم. دا به نبی علیه الصلاه والسلام د هر فرض من نفس ویله. اللهم اني اعوذ بک من البخل، واعوذ بک من الجبن، واعوذ بك ان ارد الى ارذل العمر، واعوذ بك من فتنه الدنيا، واعوذ بك من عذاب القبر. دا اغدو عقانوي چې نبی صلی الله علیه وسلم به هر فرض من نفس ویلي. محمد ابراهيم محمدي.